بسم الله الرحمن الرحیم. اوس به موږ ډایجیشن سٹارټ کوو. ډایجیشن د ماوت نه صحیح شو. د ماوت نه والا تر د انس پورې چې کوم پارټ ټول به ایکسپلین کوو. د ټول نه اول چې دی زموږ سره ماوت موږ وایو. نو ماوت ته بل نوم څه ویلی کېږي؟ اورل کیویټي یا ورته څه ویلی کېږي؟ بکل کیویټي ورته ویلی کېږي. صحیح شو، بکل کیویټي. ښه، او په ماوت کې زموږ سره څه موجود دي؟ نو په ماوت کې چې زموږ سره کوم شیونه موجود دي په هغې کې د ټول نه اولنی سره چې غاښونه پکې دي که نه، ټیت پکې دي. صحیح شو. دویم چې په خوله کې کوم څیز دی نو هغې ته ویلی کېږي ټانګ، او دریم چې کوم څیز دی نو هغه پکې څه دی؟ سلایوري ګلینډ. صحیح شو، سلایوري ګلینډ. ټیت چې دي نو دا زموږ سره څونه ټیت دي؟ 32 ټیت دي، او لاول 30 د دغه نه والا د 24 نه والا 30 ایئر ایچ په منځ کې بیا څه شي؟ 32 ټیت شي. صحیح شوه. او لاول څه 20 ټیت چې هغه ټمپورري ټیت دي، دا بیا ما وخیږي او دا نور راوخیږي، یا پرمننټ ټیت دي. بیا د هغې نه بعد د ټیت کار څه شی دی؟ د کار چې دې ته ویلی کېږي ګرینډینګ. ګرینډینګ څه ته وایي؟ یو شی څه میده کول. او بل د کار چې دی هغې ته څه ویلی کېږي؟ میسټیکیشن ورته وایي. دا شخون والو ته څه وایي؟ میسټیکیشن ویلی کېږي. صحیح شوه. بل مونږ وایو چې ټانګ. نو د ټانګ کار څه دی؟ په دې باندې یو شیز لګېدلی، هغې ته ویلی کېږي ټیسټ بډز. څه ورته ویلی کېږي؟ ټیسټ بډز. لکه دا زموږ سره مثال په طور یو ژبه ده، نو په دې باندې له پاسه داسې ټیسټ بډز لګېدلي. نو دا ټیسټ بډز چې دی زموږ سره څه چې زموږ سره یو شی سور دی، بیټر دی، سویټ دی، دا شیونه مونږ ته ښایي. صحیح شو. نو دا خبره وشوه. او بل د دې سره سره په دې کې زموږ سره دویم کار کېږي چې دی مونږ ته وایي چې دا یو شي څه دی؟ هارډ دی، دا کولډ دی. صحیح شو. هارډ دی کم شیز، دا سخت دی، دا څه دی؟ سافت دی، دا نرم دی وغیره، دا شیونه. نو دې هم مونږ ته د ټانګ په ذریعه باندې پته لګي. بل یې سلایوري ګلینډ. نو په دې کې زموږ سره 3 پیرز دي. څو پیرز دي؟ 3 پیرز دي. یو ته ویلی کېږي پیروټیډ ګلینډ. دا پیروټیډ چې دی دا پکې د ټول نه څه دی؟ لارجسټ ګلینډ دی. بل چې دی سب مینډیبولر ګلینډ، او بل دی سب لینګول ګلینډ. صحیح شو، سب لینګول ګلینډ او سب مینډیبولر. سب لینګول ګلینډ چې دی پکې د ټول نه څه دی؟ سمال دی. صحیح شوه. د دو کار څه دی؟ د سلایوري ګلینډ کار څه دی؟ د کار دی سلایوري پروډکشن. څه شي؟ سلایوري پروډکشن. سلایوري وایي لاړو ته، د لاړو څه کوي؟ پروډکشن کوي. صحیح شو. اوس سلایوا څه کار دی؟ د سلایوا کې چې دی په دې کې یو انزایم دی، هغې ته ویلی کېږي فټایلین. څه ورته ویلی کېږي؟ فټایلین. نو د فټایلین څه کار دی؟ دی چې کوم سټارچ راشي زموږ سره د باډي کوم خوراک مونږ وکړو په هغې کې، نو د سټارچ څه کوي؟ بریک ډاون کوي. څوک د سټارچ بریک ډاون کوي؟ دا فټایلین انزایم دا کار کوي. صحیح شو. بل چې دی زموږ سره د دې سره سره دا کوم چې سلایوري کوم پروډکشن دی سلایوا چې ده، نو دا لاول د پی ایچ صحیح بیسي. صحیح بیسي. بیا دا وروسته څه شي؟ نیوټرل شي، او بیا څه شي؟ ایسیډک شي. دا خبره به یاد ساتئ. بل چې زموږ سره کوم پیروټیډ ګلینډ چې کوم شیونه پروډیوس کوي، نو هغه زموږ سره د پیروټیډ ډکټ په ذریعه باندې څه کېږي؟ هغه موت ته راولیږي. صحیح شو. دغه شان چې سب مینډیبولر کوم ګلینډ څه پروډیوس کوي، نو هغه د سب مینډیبولر ډکټ په ذریعه باندې راځي. او چې کوم زموږ سره سب لینګول ګلینډ څه پروډیوس کوي، نو هغه د سب لینګول ډکټ په ذریعه باندې راځي. نو دا زموږ سره څه دی؟ موت دی. اوس به موږ دلته ایکسپلین کوو چې په بک کې ستاسو سره څنګه دي. نو موت از د بګینینګ اف ډایجسټیو ټریک. څه شی دی؟ دا سټارټ دی. اټ از ریسپانسبل فار انجیکشن اف فوډ. دی خوراک څه کوي؟ دننه کوي. افټر انجیکشن د پروسیس اف ډایجیشن سټارټ هیر. نو ډایجیشن کوم پروسیس چې دی هغه کوم ځای نه سټارټ کېږي؟ د ماوت نه. ایم سی کیوز له به یاد ساتي. د کیویټي اف د ماوت از کالډ بکل کیویټي یا اورل کیویټي. په دې کې چې کومه کیویټي دی ته یا بکل کیویټي یا ورته څه وایي؟ اورل کیویټي. اورل کیویټي کنسسټ اف ټانګ، ټیت اینډ سلایوري ګلینډ. اورل کیویټي زموږ سره په څه باندې کنسسټ وي؟ په ټانګ باندې، په ټیت باندې، او په سلایوري ګلینډ باندې. بل زموږ سره راځي فنکشن اف د ماوت. چې د ماوت څه فنکشن دی؟ د ټول نه اول سلیکشن اف فوډ. چې فوډ څه کوي؟ سلیکټ کوي. څوک څنګه سلیکټ کوي؟ زموږ سره په ژبه باندې بډز لګېدي، ټیسټ بډز ورته وایي. نو هغه مونږ ته وایي چې دا هارډ دی، دا سافټ دی، دا خوږ دی، دا تریخ دی وغیره د دې شیانو لپاره. نو سلیکشن اف فوډ په دې طریقه کوي. when food enter the oral cavity it's stated and tested in field. نو هغه ټیسټ شي او محسوس شي. if the test is not good، که ټیسټ زموږ سره وایي ښه نه، or if some hard object is present in the food یا په خوراک کې some toxins موجودي. لکه مثال په طور ته څه شی وخورې او لکه ته اونګولی خورې یا چاول خورې او په هغې کې شګه راشي، نو موږ ته ډایرکټ پته ولګي چې په دې کې هارډ object
موجود دی نو هغه څه شي اټس ریجیکټډ ټیسټ بډ پریزنټ ان ټنګ ار ریسپانسیبل اف ټیسټ کوم چې ټیسټ بډ زیاره سره لپاره ریسپانسیبل یا ټیسټ لپاره د ذایقې لپاره بل میسټیکیشن ار ګرینډینګ ماته وی د دې مطلب دا دی چې غاښونه لګي او خوراک وړو ټوکلو ته کنورټ کوي دي سوی میسټیکیشن یا سوی ګرینډینګ ول وای بل مویسټینګ ان لوبریکیټینګ نو سلایوري ګلینډ چې کوم سلایواره د هغې دا کار دی نو 3 pairs of salivary gland open to the mouth and produce secretion called saliva. Due to saliva, the food is moistened and lubricated so that it can pass through the esophagus smoothly. دی وجې نه خوراک بیا په اسانه باندې چېرته ځي اسافیګس ته ځي بل بس موږ وایو سلایوري ګلینډ سلایوري ګلینډ زموږ سره 3 پیر دي پیروټیډ سبمنډیبولر او سبلینګول ګلینډ دي چې د هغې نه سلایوا څه ته ځي ماوت ته ځي صحیح شوه ښه نو اوس به موږ ډسکس کوو کوم چې 3 پیر دي پیروټیډ سبمنډیبولر او سبلینګول ګلینډ نو پیروټیډ ګلینډ څه شی دی ار د لارجسټ ګلینډ صحیح شو د ټول نه زیات سیکریشن دی کوي او دا ډیپ هالو بیلو د ایر دا د هیر نه شاته او کوم چې ریمس اف منډیبل کم جاینټس یې بون دا مونږ ټول په اناټومي کې ډسکس کړی دا چې کوم ریمس دی د هغې نه شاته دا یو هالو ځای دی صحیح شو دی 4 دیئر سیکریشن انټو د ماوث تھرو پیروټیډ ډک د دې چې کوم سیکریشن دی هغه خولې ته په څه باندې راځي په پیروټیډ ډکټس باندې راځي بل مونږ وایو سب منډیبولر ګلینډ څه وایو سب mandibular gland. Now these glands are located beneath the body of mandibular. دا د mandible نه څه دی شاته دی secreted mostly of serous secretion. دا مو زیات secretion کوي. Their secretion is poured into the mouth through submandibular duct which open into the floor of the mouth. نو د submandibular duct په ذریعه باندې راځي او څه ته کولاویږي mouth ته کولاویږي صحیح شو د هغې چې کوم لاندې پرش ځای دی sublingual gland چې زموږ سره چې کوم ژبه لګېدلي د هغې چې کوم لاندې فرینولم دی د هغې سایډونو ته sublingual gland دي. These are the smallest gland. دا خبره باید څه دی and secreted mostly mucus secretion. These lie beneath the tongue. وای دا د ژبې نه لاندې ځیګونه and each side of frenulum دواړه طرفونه دي کوم چې frenulum هغه شي ته ویلی کېږي کوم چې زموږ سره ژبه نیولی and for their secretion into the floor of the mouth through several small opening. صحیح شو نو دغه خبره ده. بل راځي function of the salivary gland. نو salivary gland څه function دي د ټول نه اولنۍ خبره دا ده چې زموږ سره The function of salivary gland is secretion of saliva which is the first digestive fluid act upon the food. د ټول اولنۍ کوم په دې کې چې کوم انزایم وغیره دي نو ټول اول ډایجیشن د سلایوا نه سټارټ شي صحیح شو د ټول اولنۍ خبره ده چې دا د presence of food in mouth دا اله پیدا کېږي چې کله موږ سره خوراک په خوله کې موجودي بل د sight smell and thought of the food چې د کوم خوراک راځي د هغې سمیل او وغیره څه کوي دا سلایوا پروډیوس کوي صحیح شوه بل زموږ سره راځي سلایوا څه شی دی نو سلایوا واټري موږ وایو چې د اوبو په شان الکلاین چې پی ایچ یې د 7 نه زیات دی اټ کانټین ویری سمال پروپورشن اف سالډ میوکین هایلک پکې سالډ پارټیکل دی اینډ سټارچ سپلیټینګ انزایم هغې ته څه وایي فټایلین موږ وایو چې په دې کې فټایلین یو انزایم دی چې هغه څه کوي سټارچ بریک ډاون کوي اوس د سلایوا څه کار دی نو ټول اولنۍ خبره دا ده چې دا زموږ سره دغه خوراک څه کي سافټ کي نرم کي چې خوراک کله نرم کي نو دا په اسانه باندې سموتلی څه کېږي پاس کېږي او دا ژبه په اسانه باندې دا خوراک په اسانه باندې اسافیګس ته ځي صحیح شو او بل دا چې ژبه څه کوي صفا کوي چې په هغې باندې خبرې په اسانه باندې کولی شي بل په دې کې زموږ سره سوډیم بای کاربونیټ په سلایوا کې یا هغه څه الکلاین په نیچر کې نو فوډ څه کي الکلانایزډ کي نو په هغه څه بیا څه شي انټي سیپټیک شي بل فټایلین یا امایلوسپین ان سلایوا از سټارچ ډایجسټینګ انزایم چې زموږ سره دا فټایلین یا امایلوسپین چې دی دا څه دی سټارچ ډایجسټ کوي دا خو موږ بار بار وایو چې سټارچ ډایجسټینګ انزایم څه دی فټایلین دی بل په دې کې ایمونو ګلوبولین ای او لایسوزام دا هم انټي مایکروبل اکټیویټي کوي انټي مایکروبل اکټیویټي دی ته وایي چې کله موږ خوراک مراک وکړو که نه او بیکټیریا وایرس پنجای منجای هغه خوادي خواشینو په دې کې راځي نو هغه څه کوي کیل کوي بل دی ریګولیټ واټر بیلنس بای ترست میکانیزم په ترست میکانیزم باندې یو واټر څه کوي ریګولیټ کوي د دې نه بعد موږ وایو ډیګلوټیشن ار سوالوینګ ډیګلوټیشن یا دې ته ویل کېږي پیرسټالیسیس چې خوراک په څه طریقه باندې دا ښکته ځي صحیح شوه نو په دې کې زموږ سره 3 سټیجز دي اورل سټیج پیرنجیل سټیج او اسافیګل سټیج صحیح شوه اوس د ټول نه اولنی چې کوم سټیج هغه د اورل سټیج اورل سټیج هغې ته ویلی کېږي چې په خوله کې چې کوم خوراک وي په هغې کې چې کوم میکانیزم کېږي هغې ته اورل سټیج بیا پیرنجیل سټیج هغه دی چې هغه زموږ سره خوراک پیرنګس ته لاړ شي او هغې کې چې کوم تکنیک یا کوم شیونه یوز کېږي کوم پیرسټالیسیس کېږي کوم څه کېږي هغې ته وایي پیرنجیل سټیج بیا خوراک لاړ شي اسافیګس ته چې په هغې کې بیا څه کوم پروسس کېږي هغې ته څه وایي اسافیګل سټیج نو موږ به له ټول اولنۍ خبره وکړو په اورل پیرنجیل او اسافیګل کې فرق څه دی اورل سټیج چې دی دا زموږ سره څه دی انولنټري دی
ساري ولنټري دی. اورل سټیج سره ولنټري دی او د دې نه چې ښکته نور کوم سټیجز دي هغه ان ولنټري دي. دا خبره به یاد ساتي. زموږ سره اورل سټیج څه شی دی؟ اټ از د ولنټري سټیج وچ سټارټ سوالوینګ پروسیس. نو دا زموږ سره ولنټري سټیج دی چې په دې کې سوالوینګ پروسیس څه شي؟ سټارټ شي. صحیح شو. لږ ډېر زه تاته دلته کې لیکم. یو دی اورل، بل دی فیرنجیل او بل دی اساپیګل. صحیح شو.